فرات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دا ټولو نړومبه سورته فاتحه دا مکی سورت مصحف کې دا سورت اول نمبر ده په نزول کې دا پنځم نمبر پس د سورته مدثر نه نازل شویل دویمه خبره د دې سورتونو د یو بل سره مناسبت او ربط نو دا سورت د ما قبل د ربط نه مبرا ده وجه دا ده دنه مخ کی مصحفی ترتیب کی صورت نشت نو ربط چا سره وایو لہذا د ربط په ځای د دې وجه تقدیم چې دا صورت سر ته ولې راوړل شوی ده چې سورې فاتحه د تمامو صورتونو سر کې دې د پار راوړل شوی ده چې دا صورت اساس القرآن ام الكتاب او ام القرآن دا د دې صورت نمونه ته اشاره ده او د دې صورت ګڼ نمونه دي اساس بنیاد ته وایي ام خو مور ته وایي مراد ته دلته مرجع خلاصه او نچوړ د کتاب او قرآن دی سورت فاتحه تا ام الكتاب ام القرآن ولی وی امام بخاری بخاری شریف کتاب و تفسیر کے دد متعلق وی وی سمیت ام الكتاب انه یبدا بکتابتها فی المصاحف و یبدا بقراتها فی الصلات دی تا ام الكتاب یا ام القرآن دد وجن وی چې مصحف کې هم شورو په لیکلو سره د دینه شوی دا اول دا صورت لیکلی شوی دی او د مانځه شورو په دې کې نو د کتاب د قرآن دا اوم شو په دې اعتبار او اساس هم بنیاد دی ځکه دا تمام قرآن د دې سورت فاتحې تشریح وضاحت دی نو د خلاصه نچوړ دے پا منزلہ دا متن و باقی قرآن شرح دا دا بنیاد دے قرآن دا سورت فاتحے مضامین مخ کی تشریح کری اول مضمون خالقیت اغا الحمدللہ کے وط اشارہ دا دویم خبر بدی سورت کی ایاک نعبد و ایاک نستعین دا دے مخ کے داوی او دلائل او ثمر او نتیجه م ده د خدای توب تعریفونه صرف الله لدی زکه هغه الہ دے رب دے رحمان دے رحیم دے مالک دے بل داسی نشتا نو چې کله دے دو منل چې الوهیت الله لدی نو نتیجه دار هو ته چې یا کنابود و یا کنسین اوس به عبادت بندگی م خاص الله لک او امداد او استعانت بم خالص د الله نه هو استعانت حاجت روی کول الله به بیا حاجت روی کوي نو حاجتونه د دنیا هم دي خو د ټولو نه هم حاجت زمون د آخرت ته چې جهنم نه بچ نبی علیه السلام د آخرت هغه حاجت ذکر کړي درېمه خبره د دې صورت اهدن الصراط والمستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین په دې درېم مضمون کې د الله نه د دعا درخواست او د دریو ډلو بیان اهدن الصراط المستقیم تعلیم الدعا دعا دا زمونږ دعا دا او چل را ته الله خولے او د دریو ډلو بیان دی یو منعم علیهم صراط الذین انعمت علیهم انعام یافتہ دویمه ډله مغضوب علیهم او دریمه ډله زوالین زوالون دعا و درخواست او د دریو ډلو بیان دا بس د سورت فاتحه
خلاصه شو. دعوه توحید پاغی پینزه اسما د الله بطور دلیل. ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ثمره د دلائل او حق د الله او د بنده. نو اهدنا الصراط المستقیم نا دعا درخواست چی اللہ پا دقا صراط مستقیم الحمدللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین با نم کلک کے سنگم پہ کلک کے صراط الذین انعمت علیہم د منو من علیہم پشان منع من علیہم پشان او دے صراط مستقیم ایاک نعبد و ایاک نستعین و الحمدللہ رب العالمین کے چکم سرد علم گمراشی وی غیر المغضوب علیہم دائی دلار نم بچ کی ولزوالین او کم چی دا بے علمی دا وجن گمراشی وی دائی دلار نم بچ کی دا دا سورت فاتحے پا دی طریقہ خلاصہ وی اللہ هو اللہ اللہ هو اللہ اللہ هو اللہ اللہ